السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم و گران و طالبان و رازی چی دنن درس شروع کو نحمده و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ضمیر مجرور متصل محترم و گران و طالبان و په تیر درس کې مونږ دا خبره زده کړې وه چې د مفعول هغه ضمیر چې هغه د فعل نه جدا وي نو د مفعول داسې ضمیر ته څه وایي ضمیر منصوب منفصل یعنی د مفعول داسې ضمیر چې هغه د فعل نه جدا وي نو د مفعول داسې ضمیر ته ضمیر منصوب منفصل وایي نن به ان شاء الله مونږ دا خبره زده کوو کی ضمیر مجرور متصل دا ستوئی مصنف رحمت اللہ علیہ فرمائی ضمیر مجرور متصل بی چودہ ہے دا ضمیر مجرور متصل دام سون دی سوار لستی اور یہ دو طرح کی ہوتی ہے او دا پا دو طریقوں سریوی دا پا دو طریقوں سریوی ایک تو وہ جس پر حرف جر داخل ہو یو ضمیر مجرور متصل ہو اغوی چی پاغی بانی سوی حرف جر داخل وی ضمیر وی او پاغی بانی حرف جر داخل شی نو دغه ضمیر ته سوی ضمیر مجرور متصل وی اور دوسری وہ جس پر مضاف داخل ہو او بل اغ ضمیر چی پاغی بانی مضاف داخل شی لکه ضمیر وی او داغی نمخ کی او اسم راغلی وی داغی سر پیوست نو دغه اسم مضاف شی او ضمیر سوی اغه مجرور متصل شی نو دا په دو طریقو سره راځي یا خو با په دې باندې حرف جر داخل وی یعنی اغه ضمیر چې په هغه باندې حرف جر داخل وی یا په مضاف داخل وی نو داسې ضمیر ته څه وایي ضمیر مجرور متصل وایي که تاسو تیار شي کله چې موږ د ضمایرو بحث شروع کولو یعنی د ضمایرو بالکل پړمبی نمبر درس کې مونږ دا خبره کړې وه د ضمایرو د بحث په سلسله کې چې کوم لومبی نمبر درس تیر شوی دی نو په هغې کې مونږ دا خبره کړې وه چې ضمایر یعنی ضمیر دا اول په درې قسمه باندې دی د ضمایرو د بحث په سلسله کې چې کوم زموږ لومبی نمبر درس و نو په دغه درس کې مونږ دا خبره کړې وه چې ضمیر اول دا په څو قسمه باندې دی په درې قسمه باندې دی ضمیر په درې قسمه باندې دی یعنی ضمیر دا به یا مرفوع وي یا به منصوب وي یا به مجرور وي بیا مو دا خبره زده کړې وه چې مرفوع ضمیر دا بیا په خپل کور کې په دوه قسمه باندې دی دا به یا متصل وي یا به منفصل وي او دغسې منصوب دا په خپل کور کې په دوه قسمه باندې دی یا به متصل وی یا به منفصل وی او مجرور دا په یو قسم باندې دی دا به صرف متصل وی منفصل نه راځي نو په دې طریقې سره دا بیا ټول پنځه ضمایر شول پنځه قسمه ضمایر شول مرفوع دا په دوه قسمه باندې شو متصل منفصل منصوب هم په دوه قسمه باندې شو متصل او منفصل نو دا څلور قسمونه شول او مجرور دا په یو قسم باندې دی متصل د دې منفصل نه راځي نو دا ټول پنځه قسمونه شو او بل مو دا خبره زده کړې وه چې کوم منصوب ضمیر دی متصل منصوب متصل چې کوم ضمیر دی نو دا به یا د حرف سره متصل یا د فعل سره د حرف سره یعنی د حروف مشبه بالفعل سره به یا متصل راځي لکه انه انک او یا به د فعل سره متصل راځي لکه ضربه یا ضربها او چې کوم مجرور متصل دی نو دا به یا د حرف جر سره متصل راځي او یا به د اسم سره متصل راځي چې کله د حرف جر سره متصل راځي نو بیا دې ته موږ څه وو مجرور وو او چې کله د اسم سره متصل راشي نو بیا به دا سوي په ترکیب کې مضاف الی دا تاسو وګورئ دا بیهی دې کې دا با چې کوم دی دا حرف جر دی او دا هو چې کوم ضمیر دی نو دا ضمیر مجرور متصل دی دلته کې دا مجرور راغلی دی با ته حرف جر وی او دا کوم سره چې هو ضمیر دی دې ته مجرور وی دا ضمیر مجرور متصل دی او دا سیدا بها کې دا ها ای کې دا بی چې کوم دی دا با تم دا جر دی حرف جر دی او دا ها دا ضمیر مجرور متصل دی او په غلامه کې ګور دا غلام دا اسم دی
او دا د دې کې سرالو مضاف رالو او دا هو دا ضمیر مجرور متصل دی دا د دې غلامه د پاره مضاف الی دی او دغه سی غلامه ها کې دا غلام دا مضاف دی دا اسم دی مضاف دی د دې سره تاسو ګورئ دا متصل راغلی دی دا ضمیر دا ها دا ها ضمیر تاسو ګورئ دی غلام سره متصل راغلی دی نو دا غلام دا مضاف دی او دا ها چې کوم ضمیر مجرور متصل دی دا د دې غلام د پاره څه دی مضاف الی دی نو موږ په بالکل لړمبی درس کې دا خبره زده کړې وه چې ضمیر دا اول په درې قسمه باندې دی یعنی ضمیر دا به یا مرفوع وي یا به منصوب وي او یا به مجرور وي او بیا دا کله چې دا مرفوع منصوب په خپل کور کې تقسیمیږي نو په دې اعتبار سره دا بیا په پنځه قسمه باندې ضمایر جوړیږي مرفوع متصل مرفوع منفصل منصوب متصل منصوب منفصل مجرور متصل نو دا تاسو وګورئ دا ضمایر مجرور متصل دي په دې نقشه کې تاسو وګورئ دا کوم ضمایر چې دي دا ضمایر مجرور متصل دي نو اوس موږ د دې خبرې اعاده وکړو ضمایرو چې کوم لومړی درس په هغه کې موږ دا خبره زده کړې وه چې ضمیر مجرور متصل دا به یا د حرف جر سره متصل راځي او یا به د اسم سره متصل راځي دا تاسو وګورئ دې نقشه کې پوره دا تفصیل دی دا لیکي ګوره دا لی کی دا یا دا سر دا ضمیر مجرور متصل دی لی کی دا یا دا لام دا حرف جر دی او دا یا دا ضمیر مجرور متصل دی دا د واحد متکلم د پار راضی تاسو ګورئ لی دی کی دا لام سر دا حرف جر دی او دا یا سر دا ضمیر مجرور متصل دی ترکیب آسان دی لی حرف جر او یا ضمیر مجرور متصل مجرور جار مجرور چې کله راوځي شي نو دا بیا د یو اسم یا فعل وغیرہ سره متعلق کیږي نو دا متعلق وي په ترکیب کې او د چا سره چې متعلق کیږي هغه بیا فعل دی او که اسم دی نو هغه ته متعلق وي ان شاء الله تفصیل به په خپل ځای باندې راشي خو بس فی الحال تاسو دومره خبره یاد کړئ چې جار او مجرور کله راوځي شي نو دا بیا د یو اسم یا فعل وغیرہ سره څه کیږي متعلق کیږي نو دې ته متعلق وي او د چا سره چې دا متعلق کیږي هغه ته متعلق وي نو په دلته کې دا لام دا حرف جر دی او دا یا سره دا مجرور دی یعنی دا ضمیر مجرور متصل دی د واحد متکلم د پاره راځي مذکر او مؤنث دواړو د پاره دا سیدا تاسو وګورئ دا لانا په دې کې دا لام سره دا حرف جر دی او دا نا دا ضمیر مجرور متصل دی دا نا سره دا ضمیر مجرور متصل دی دا د تثنیه و جمع متکلم د پاره راځي مذکر او مؤنث دواړه په دې کې سدي برابر دي یعنی مذکر د پاره راځي او مؤنث د پاره راځي لی مج ایک مرد کا زما یو سړی یا زما لنډ معنی څه شو میرا زما لنا هم دو مردو یا دو عورتو یا سب عورتو یا سب مردو یا سب عورتو کا زمونږ دو سړو یا دو خزو یا ټول سړو یا ټول خزو یا لنډ معنی څه شو هماره زمونږه او دا تاسو ګورئ لکه دلته دا لام سره دا حرف جر دی او دا کا دا ضمیر مجرور متصل دی دا واحد مذکر حاضر د پاره راځي لکه تج ایک مرد کا ستا یو سړی او لنډ معنی څه شو تیرا ستا تج ایک مرد کا ستا یو سړی تیرا یعنی ستا او دا لکوما تاسو وګورئ په دې کې دا لام سره دا حرف جر دی او دا کوما دا سره دا ضمیر مجرور متصل دی دا تثنیه مذکر حاضر د پاره راځي لکوما تم دو مردو کا ستاسو دو سړو یا لنډ معنی څه شو تمہارا ستاسو او لکم دا سره دې کې دا لام دا حرف جر دی او دا کوم سره دا ضمیر مجرور متصل دی دا جمع مذکر حاضر د پار راضی لکم تم سب مردوں کا ستاسو ٹولو سرو ستاسو ٹولو تمہارا ستاسو او دا لکی دی کہ دا لام دا حرف جر دے او دا کی سرے دا ضمیر مجرور متصل دے دا واحد مؤنث حاضر د پار راضی لکی تج ایک عورت کا ستا یوی خزی تیرا ستا او لکوما دا تاسو وری دا لکوما دا تثنیه مذکر حاضر د پاره راځي
او د تثنیه مؤنث حاضر د پاره راځي. په دې کې دا لام سره دا حرف جر دی او دا کوما سره دا ضمیر مجرور متصل دی. کوما دا د تثنیه مذکر حاضر د پاره راځي او د تثنیه مؤنث حاضر د پاره راځي. لکوما تم دو عورتو کا استاسو دو خزو یا تمہارا یا استاسو. او دا لکن دا سشیری دی کی دا لام دا حرف جر دے او دا کن دا ضمیر مجرور متصل دے دا جمع مؤنث حاضر دا پار راضی. تم سب عورتو کا استاسو ٹول خزو تمہارا استاسو لنڈا مانے سرا جی تمہارا. او دا لہو دی کی دا لام دا حرف جر دے او دا ہو دا ضمیر مجرور متصل دے دا واحد مذکر غائب دا پار راضی. دا لام دا حرف جر دے او دا ہو سرے دا ضمیر مجرور متصل دے دا واحد مذکر غائب دا پار راضی. لہو اس ایک مرد کا دا آغ یو سڑی اس کا داغ اس کا داغ. او لہوما دے کہ دا لام دا حرف جر دے او دا ہوما سرے دا ضمیر مجرور متصل دے دا تثنیہ مذکر غائب دا پار راضی. لہوما ان دو مردوں کا دا آغ دو سرو ان کا یعنی داغوی داغی. لہم دی کہ دا لام دا حرف جر دے او دا ہم سرے دا ضمیر مجرور متصل دے دا جمع مذکر غائب دا پار راضی. لہم ان سب مردوں کا دا آغ ٹول سرو داغی ان کا داغی. او لہا پدی کہ دا لام سرے دا حرف جر دے او دا ہا سرے دا ضمیر مجرور متصل دے دا واحد مؤنث غائب دا پار راضی. لہا اس ایک عورت کا دا اغیوی خزی اس کا داغی. او دلت کی تاسوگری دا لہما دے دا وری دا تثنیہ مذکر غائب دا پارم رالو او دا تثنیہ مؤنث غائب دا پارم رالو. لہما کے دا لام سر دا حرف جر دے او ہما دا سر دا ضمیر مجرور متصل دے دا تثنیہ مؤنث غائب دا پارم رازی او دا تثنیہ مذکر غائب دا پارم رازی. لہما ان دو عورتوں کا دا اغ دو خزو ان کا داغی دا اغ خزو. او لہن دی کہ دا لام دا سر دا حرف جر دے او ہن دا ضمیر مجرور متصل دے. دلتی دا نخن راغل خدا ہن پکار دے دلتی کی ہن دا ضمیر مجرور متصل دے دا جمع مؤنث غائب دا پار راضی. لہن ان سب عورتوں کا دا اغا طول خزو ان کا لنڈا مانے سے شد آغی. نو دا چکل از ضمیر مجرور متصل دا حرف جر سر راشی نو دا غصی رازی. او صرف دا یو لام دا حرف جر ندی بلکہ دا لام نا علاوہ نورم حروف جر رشتا. صرف لام دا حرف جر ندی بلکہ دا لام نا علاوہ نورم حروف جر رشتا. دا طول اول لس حروف تی حروف جارا دا طول اول لس حروف تی حروف جارا ستاوی. او دا کم کم دی او دا دی کار سدی دی تفصیل با انشاءاللہ پا خپل زی باندی راش. خو بس تاسو فی الحال صرف دمرا خبر یاد کئی چی حروف جارہ دا ٹول اولس حروف دی او پاغی کے لام دی دین علاوہ فین دی علاشو علاشو وغیرہ. تفصیل با انشاءاللہ پا خپل زی باندی راش. لکا سنگا چی لام پا ضمیر مجرور متصل بان داخلی گی لام حرف جر ندا اسی نور حروف جارم پہ داخلی دیشی مثلا فی شو علاشو علاشو من شو. تاسو بھی مثلا فی داخل گئی نبیا بگردان سنگ شی چی کلم پہ لام داخل کو داغی گردان خود تاسو کا تو چی کلم پہ لام داخل کو لکا تاسو گوری گردانو کا تو لی لنا لکا لکو ما لکم تر خیر پوری. فی پہ داخل گئی نبیا بگردان سنگ شی فی حرف جر فی فی نا فی کا فی کو ما فی کم فی کی فی کو ما فی کن فی ہی فی ہی ما فیہم فیہا فیہما فیہن. اور دغا سے علا پہ داخل کئی اور بے گردان ہو کئی بے بسنگ شی گردان تا تاسو گئی علا پہ داخل کئی علیہ علینا علیکا علیکما علیکم علیکی علیکما علیکن علیہ علیہما علیہم علیہا علیہما علیہن. نو دا غسی نور حروف اجارہ پہ تاسو داخل گئی او دا دیخ پلا بیا تاسو گردانو نو کئی. نو ضمیر مجرور متصل دا بیا سیوی یا بدا حرف جر سر متصل وی داغی مثالو نتاسو کتن.
دے دی تبیا منگا سو جار مجبور وو او دا بدیو متعلق سر سکی کی متعلق کی یعنی دا پا ترکیب کی متعلق رازی او دا بیا سوڑ یو متعلق پڑی اگر بیا اسم کی دیش فعل وغیرہ کی دیش جار مجبور دا پا ترکیب کی متعلق رازی او دا بیا یو متعلق پڑی او اگر متعلق بیا فعل کی دیش اسم کی دیش اسم وغیرہ کی دیش تفصیل بہ انشاءاللہ پا خپل زیبان رش نو ضمیر مجرور متصل دا خوب یا دا حرف جر سر متصل وی او یا بدا اسم سر متصل وی چکل دا حرف جر سر متصل وی ناغی تبیا منگ سو جار مجرور وو او چکل دا اسم سر متصل وی نبیا غی تا منگ سو مضاف مضافن الی وطا وو مضاف مضافن الی وطا وو اغا اسم مضاف وی او دا ضمیر مجرور سوی ضمیر مجرور متصل دا مضافن الی وی لکتا سو گری کتابون دا یو اسم دے نو دا تاسو مضاف کئی دا ضمیر مجرور متصل سرم دا کتاب دا بس شی دا به مضاف شی او دا یا ضمیر مجرور متصل دا بس شی مضافن الی بشی کتابی کتابونا کتابی زما کتاب میری کتاب زما کتاب دا کتاب دا اسم دی او دا دلته کې مضاف راغلی دی او دا یا سره دا ضمیر مجرور متصل دی دا یا دا ضمیر مجرور متصل دے دا واحد متکلم دا پار راضی امغ تفصیل دے چکم مخ کے پا لی لنا کے تیر شو وصل تا لام راغلی او دلتی کہ اس کتاب راغلی کتابن نو کتابی کتابونا کتابو کا کتابونا ہماری کتاب ہماری کتاب دیکھے دا کتاب سرے دا اسم دے او دانا دا ضمیر مجرور متصل دے دا رسی تاسو دانور گردان پخپلو کئی تاسو گرئی کتابی کتابونا کتابو کا کتابو کو ما کتابو کم کتابو کی کتابو کو ما کتابو کننا کتابو ہو کتابو ہو ما کتابو ہم کتابو ہا کتابو ہو ما کتابو ہننا معنی آسان ہے انشاءاللہ تو تاسو کولے شئی او دا ضمیر پہچانم پا تاسو کولے شئی بس دا کتاب دا اسم شو دا ورسرے چکم دا یاد یادا ناشو کنا یاد نا دے داسی کتابو کا کدا کا دے کتابو کو ما کدا کو ما تر اخیر پوری دا سری دا ضمائر مجرور متصل دی نو گوری تاسو کتل دا ضمیر مجرور متصل دا بیا دا حرف جر سر متصل دا دی او یا بدا اسم سر متصل دا دی دا سی گوری او بل اسم تاسو والی لکا مثلا قلم قلم اسم والی قلمون نو گوری بیا بمگا سنگو قلمی قلمونا قلمو کا قلمو کو ما کلمکم کلمکی کلمکما کلمکن کلمہ کلمہما کلمہم کلمہا او کلمہما کلمہن دا سکم یو اسم چې تاسو والی نو په دې طریقې سره تاسو بیا گردان کولی شئ او معنی مسانر لکه مثلا کلمی معنی بس شي قلمی قلمی میرا قلم زما قلم قلمنا ہمارا قلم ہمارا قلم زمنگ قلم قلم کا تیرا قلم ستا قلم دا قلم دا سشو دا اسم شو مضاف شو او دا یا ضمیر چکم دے دا ضمیر مجرور متصل شو دا مضاف الیہ شو نہ بس خلاصہ دا چی ضمیر مجرور متصل دا بدا یا دا حرف جر سر متصل لازی او یا بدا اسم سر متصل لازی چکل دا حرف جر سر متصل لازی بیا غیتا من جار مجرور ہو او چکل دا اسم سر متصل راشی ضمیر مجرور متصل نو بیا اغیتا منگ سو مضاف مضافن الی وطو او چکل مضاف او مضافن الی را یوزیشی نو بیا اغینا سی جوڑی گی مرکب اضافی چی جار مجرور را یوزیشی نو اغینا خو متعلق جوڑی گی او اغا یو متعلق واری اغا متعلق فعلم کی دیشی او اسم وغیرم کی دیشی تفصیل با انشاءاللہ پا خپل زیبان راشی نو چکل جار مجرور رایوزیش نو دا پا جملہ کی پا ترکیب کی متعلق رازی او چکل مضاف او مضافن الی رایوزیش نو دا پا ترکیب کی مرکب اضافی رازی نو دغا تفصیل شو نو دا تفصیل شو اسم دغا تفصیل منگتا مصنف رحمت اللہ علیہ پا خپل انداز سر کتاب کی ذکر کئی نو رازی چی کتاب کیو گرو چی مصنف رحمت اللہ علیہ من پا دی خبر بانے سنگا پیئی دا اگوری مصنف رحمت اللہ علیہ فرمائی ضمیر مجرور بحرف جر یعنی ضمیر مجرور متصل بحرف جر
دا وګورئ دې نقشه کې چې دا کم ضمایر ورکړی شوي دي، دا ضمایر مجرور متصل دي او دا د لام حرف جر سره متصل راغلی دي. او دې دویمې نقشې ته تاسو وګورئ، ضمیر مجرور به اضافت، یعنی ضمیر مجرور متصل به اضافت. دا وګورئ دا لاندې چې کم ضمایر دي دا د اسم سره متصل راغلی دي، اسم مضاف دی او ضمیر ورته سره مضاف الیه دی، نو دې ته څه وایي؟ اضافت وایي. نه یعنی د اسم دې ضمیر ته څه شوی دی؟ اضافت شوی دی، نو دې ته ضمیر مجرور متصل به اضافت وایي. نو هماغه خبره ده چې ضمیر مجرور متصل دا به یا د حرف جر سره متصل راځي او یا به د اسم سره متصل راځي. دا تاسو وګورئ، لی لنا، لی لنا دې کې دا یا او نا، دا ضمیر مجرور متصل دی، دا متکلم دپاره راځي. او دا لام سره دا حرف جر دی. دا وسیوری لکا، لکوما، لکم، لکی، لکوما، لکن، دی کی دا لام سره دا حرف جر دی. او دا کا، کوما، کم، کی، کوما، کن، دا ضمائر مجرور متصل دی، دا مخاطب دا پار راضی، دا حاضر دا پار راضی. دا شپک ضمائر دا مخاطب دی او دا غدو ضمائر یعنی یا او نا دا دا متکلم دی. اور پسی بیا دا شپک ضمائر دا غائب دی، لہو، لہوما، لہم، لہا، لہما، لہن، پدی کے دا لام سر دا حرف جر دے. او دا ہو، ہما، ہم، ہا، ہما، ہن، دا ضمائر مجرور متصل دی، دا غائب دا پار راضی. او دا ٹول سونا ضمائر شو، سوار لہ ضمائر شو، دو دا متکلم او شپک دا حاضر او شپک دا غائب، دا ٹول سوار لہ ضمائر شو. او دا نو دا کم یو مثال نشو، ضمیر مجرور با حرف جر شکر دا حرف جر سر متصل راشی، نو پدی طریقے سر راضی. او دا لاندې وګورئ، ضمیر مجرور با اضافت، یعنی چکل دا اسم سر متصل راشی نو بیا دا سر راضی. داری لکه دلته کې دا اسم سر دارون دی، لکه څنګه چې مو مثال کې ورکړو، کتابون او قلمون، نو کتابی، قلمی، نو مصنف رحمت اللہ علیہ دا دارون مثال ورکو، دارون دا سر دا اسم دی، نو کتابی، قلمی، داری، داری، دارونا، داروکا، داروکوما، داروکم، داروکی، داروکوما او داروکن. دا ړومبی دوه ضمائر یعنی په داری او دارونا کې دی کې دایا او دانا، دا ضمیر مجرور متصل دی، د متکلم دپاره راځي دا دوه ضمائر. او ورپسې دا شپږ ضمائر وګورئ، کا، کوما، کوم، کی، کوما او کن، دا د دام ضمائر مجرور متصل دی او دا د مخاطب د پار راضی، د حاضر د پار راضی. اور پسې دا شپک ضمائر دا د غائب دی، داروهو، داروهما، داروهم، داروها، داروهما، داروهن، دی کې دا ګوره، دار خدا خو اسم شو، مضاف شو. او دا هو دا ضمیر مجرور متصل دی او دلته کې مضاف الیه راغلی دی، هو، هما، هم، ها، هما، هن، دا سری دا د غائب ضمائر دی، ضمائر مجرور متصل. دام ګوري تاسو وګورئ، ټول سوار له ضمایر شو، دوه د متکلم شو او شپږ د حاضر شو او شپږ د څه شو، شپږ د غائب شو. دا ټول څونه ضمایر شو؟ سوار له ضمایر شو. نو حاصل دا چې ضمایر مجرور متصل دا به یا د حرف جر سره متصل راځي او یا به د اسم سره متصل راځي. چې کله د حرف جر سره متصل راشي نو بیا دې ته سوی جار مجرور وایي، او چې کله د اسم سره متصل راشي نو بیا ورته څه وایي؟ بیا ترکیب څنګه وي؟ مضاف، مضاف الیه. چې کله د حرف جر سره متصل راشي نو بیا په ترکیب کې هغه څه راځي؟ جار مجرور. او چې کله د اسم سره متصل راشي نو بیا په ترکیب کې څه راځي؟ مضاف، مضاف الیه. جار مجرور چې رايوځي شنو دا د یو متعلق سره متعلق کیږي، او مضاف، مضاف الیه چې رايوځي شنو دینه څه جوړیږي؟ مرکب اضافي جوړیږي. نو امید دے چې تاسو به په نننی درس باندې پوه شئ، یا نن د پاره به دونه کافی وي، باقی به ان شاء الله بیا وو. الله تعالی دې موږ ټول ته علم نافع را نصیب کی، آمین. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.